جی ملګرو زما بیٹنگ پکې رانلې مطلب کسان ډیرو بیٹنگ رانځي خکا پی رانځو کل پساتور کې سوې ورته وکړل بلال خان نسی او نسی مرته وکړلو او دا السلام علیکم ملګرو څنګه یې امید لرم تاسو بخې او مسلم بالله يم د خپل یوټیوب چینل مسلم بالله ویلوګز نه ملګرو چټي وشول او د جمعې ورځ ده او کلاس پیلوګان راوته دي مطلب گیم کيو او ټاس من غټلې ده او زمنګ د ټیم مطلب کم منچ ده هغه زمنګ بیٹنګ ده او درخای درته دا چې کوم نه نو ده د مونډا میلې گراوند ده او دلدا مطلب د مزي ګرنم گیمونه کیږي مطلب زیاتره ډل ته پیچونه دي ار سړی گیم کيو او دا چې کوم نه نو زمنګ وس کلاس پیلو ګاندي او راوتی یو گیم کو کرکټو او تاسو من غټلې ده نو خایو درته او راځي بیټینګ وی نه مطلب کرکټ هغه خون وی نه راځي را سره ها چکی دی چوکی دی او بدا بالی مس کو قابوی وڑے و اوٹ کلے و نو د میا کی د منڈا د میلے گراؤنڈ ہے او بھائی کلاس پی لو گان دی تشو دا تا سولی دے شیو دا پکی وقار دے اگ پکی عمر دے او بلال تے روز اگل تے بیٹنگ کیو تلا نہیں تلا بیٹنگ والا ایزا بیٹنگ کی کنا اپیل سوری سوری بیلڈنگ کی بیلڈنگ کی نو بالنگ لا وقار را لے وائڈ بال مکمل وائڈ بال امپائر کو امپائر نے اشارہ کر دیا کہ وائڈ بال ہے یہ پدے بس وہ زما بیٹنگ دے او مطلب ز خود نہ کولم نشم خو وی بنے مطلب زما بیٹنگ بن وی نہیں او سم مسالا را لا کولی وائڈ ہے وائڈ ہے ور کو ہاں نو او گورے رس رکھا او درخائی درتا مطلب کسان ډیرو بیٹنګ رانځي خکا پی رانځو کل پساتور کې سوې ورته وکړل بلال خان نسی او نسی مرته وکړل او دا منګ ټارګټ ورکو نو اوس ګورو چې سوګي ګټي ها نو ویډیو راسه وګورئ کمپلیټو ثانکیو راسه